ګوره یو 2 دقیقې وخت راکړه ما به من دغه نظر داخل صاحب نه دا چې حمید خراساني دعوت کړی او هغه ته تا د مجاهد لقب ورکړ خو نو تاسو خپل مېلمه سپک کړئ نو دا تاسو سره کوم تربیه ده تاسو تربیه هم چې خپل مېلمه ته فرض وایي تاسو دغه خبره دغه کلمه د فاشیست دا خو د هغه شمالي تلوار د هغه غلو راځي تلوار نه تلوار ګوره د تاسو خبره کوم صافي ګوره تاسو استاد یاست ګوره تاسو استاد یاست تاسو د خپل سره تلوار نه موږ ټول افغانان یو ولې شمال شرق غرب ولې تقسیموي موږ افغانانو سره د زړه لکومې مینه لرم د ګران افغانستان سره ډیره مینه لرم او هیلمند یم چې زما سلامونه هر افغان چې اوري یا ویني هغه قبول کی او د داسې یو افغانستان په هیله باندې چې متفق او متحد یو سوله ایز یو عادلانه افغانستان چې نه تاسو په امریکا کې اوسېږئ نه په جرمني کې او هر افغان د ګران افغانستان دی یو مقدس بیرغ د سوري لاندې داسې ژوند وکړي چې هیڅوک پکې دا احساس ونه کړي چې زه لږکا یم او ته ډېرکا یې او ته وروره حاکم یې او زه وروره یو عادي افغان یم هر څوک ځان د دې هېواد اصل مالک وګڼي او احساس د اصل مالکیت وکړي جناب هوتکی صاحب او صافي صاحب محترم زه سیاسي خبرې نه کوم زه سیاست مې هم کله نه ده کړی او دا چې په ټولنیزو رسنیو کې تر یو حده پورې شهرت مې پیدا کړی ده زه یو دردېدلی مسافر افغان یم همیشه د خپل افغانانو د درد اظهار کوم د افغانانو درد مې احساس کړی نه نو فقط د درد اظهار کوم د هر قسم ظلم او د هر قسم ناروا مخالف یم د تعصب او تبعیض د نفرتونو او د بدیو مخالف افغان ما نو زه دلته غواړم فقط د افغانانو په دردونو او هغو ته د حل لارې لټولو باندې وغږېږم زما د ژوند ارمان دا ده چې په خپل ژوند یو متحد افغانستان ووینم او ارمان مې ده چې هر افغان په افغانستان کې مساوي ووینم هر افغان احساس د مالکیت وکړي جناب هوتکی صاحب ستاسو دغه برنامه یا دغه پروګرام چې اوس تاسو مونږ دعوت کړی یو او مونږ تاسو میلمانه یو یو ګیله مو تاسو نه دا کیږي چې حد اقل باید تاسو مونږ ته یو هفته مخکې خبر راکړی وای خدا چې تاسو نن سهار یو ناڅاپه زنګ راووهه او ویل چې قاری صاحب نن تاسو او عاطف مختار صاحب زمونږ سره په دغه برنامه کې میلمانه استیا او د برنامې هغه موضوع هم تاسو مونږ ته ونه ویل چې په کوم موضوعاتو باندې به مونږ بحث کوو بحث به مونږ چی شي وي کوم موضوعات به مونږ دلته مطرح کوو سیاسي برنامه ده اقتصادي برنامه ده مذهبي ده کلتوري ده نو بس تاسو نن ویل مونږ هم فورا قبول کړ خو زه باید تاسو ته جناب هوتکی صاحب زه خدای شاهد ده چې زه صرف په دې خاطر تاسو برنامه مې قبول کوم زه که هر خبره وي تاسو برنامه که هر موضوع وي زه باید د قرآن عظیم شان یو څو آیتونه ووایم او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم یو څو مبارک احادیث تاسو ته تلاوت کوم او زه تاسو څخه وغواړم چې قرآن او حدیث ته په تدبر اخلاص او ادب وکړئ په حوصله یې واورئ او عمل باندې وکړئ دغه آیات او حدیثونه چې زه وایم د دې آیتونو او حدیثونو په رڼا کې زه تاسو ته نصیحت کول غواړم شخصا تاسو جناب هوتکی صاحب ترڅو تاسو په خپل آینده پروګرامونو کې د تبعیض څخه د تعصب څخه او د نفرتونو څخه ډډه وکړئ او د خپل میلمنو لږ عزت وساتئ او ادب مراعات کړئ یو څه تاسو پروګرامونه چې ما وکړه نو ما دا اړینه وبلله چې تاسو دې ته اړتیا لرئ چې د قرآن او حدیث نه زه تاسو ته یو څه ووایم ما تاسو څو لنډې ویډیوګانې ولیدل او څو کلیپونه ما ولیدل دا لنډ ورځو کې تاسو د حاجي صاحب حضرت علي سره مرکه کړې وه تاسو بار کوشش کړئ چې هغه په خبرو کې ملامت کوي او د لیدونکو تر مخه یو قسم بیا کوي یا رسوا کوي یا هغه ته توهین او سپکاوی وکړي او ځان ډیر پوه عالم عاقل او یو ښه شخصیت معرفي کوي بیا چې کله حاجي صاحب حضرت علي ستاسو د پروګرام نه خدای پاماني وکړه او ستاسو د پروګرام نه لاړ بیا په اخر کې هر لیدونکي به چې زنګ وهه او هغه به دا ویل چې ما میخواستم امروز حاجي صاحب حضرت علي صحبت کنم او تاسو ورته دا خبره کوله چې حاجي صاحب حضرت علي خو آل نیست او ګریخت و او فرار کرد تاسو دا خبره چې ما واورې نو زه په دې باندې پوه شوم هوتکی صاحب چې تاسو د خپل میلمنو قدر نه کوئ تاسو خپل میلمانه قدر او عزت نه لري
یا هغه آداب چې یو افغان یو مسلمان باید مراعات کړي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه. څوک چې په الله او د قیامت په ورځ باندې ایمان لري هغه باید د خپل میلمه قدر وکړي. نو د دغه په خاطر چې ما وکاته چې ستاسو په دغه ویډیوګانو کې د حاجي صاحب حضرت علي په مقابل کې هغه چې کله خدای پاماني وکړ او تاسو خلک دلته را دعوت کاوه نو تر ډیر فکر وروسته تر ډیر تدبر وروسته آخري تحلیل ما داسو جناب هوتکی صاحب چې تاسو یو قسم قومي او سمتي تعصباتو ته لمن وهئ او تاسو د راسیزم یا د تعصب په مرض باندې اخته شوي یاست هوتکی صاحب. په ساده اصطلاح کې تاسو ته وایم تاسو چې د سیاسي برنامې تر عنوان لاندې کومه برنامه مخته وړئ نو دا دوه مخی سیاسي منافقت ده چې دا کوم شی ما تاسو په برنامو کې وکاته تحلیل د دې یا قضاوت د دې یا پریکړه د دې بیا په لاندې کومنټونو کې ولسونه دی وکي. آیا تاسو جناب هوتکی صاحب آیا تاسو چې کله خپل میلمه ته وای ګوریخت یا او تختیده آیا دا د تاسو د میلمه توهین نه کنه ده؟ اجازه راکړه صاحب دې ټول واورېدل اصلا په دې مسایلو بحث نه اول براسو چې تاسو ما ټاکس یا ټلیفون وکړي چې نن برنامه لرو تاسو حاضر یاست ځکه تاسو خپل ویل چې مشهور شخص ما او زه همیشه په خبرونه کې ما سیاسي مشهور یم نو لازم نو چې تاسو ته خبر درکړم دا یو خبره بل ما دا فکر کوم چې رشتہ کاریه رشتہ مسلمان او رشتہ هغه آیاتونه او هغه حدیثونه چې توای په هغه باندې ایمان لري زه په دې خبر نه وم چې یو د واغجن ومخه او په نامه کاریه او تاسو ته کې له کنټرول وکړه او سلام وکړه نه نه کوم او لسه دومره شنه سره وي دومره شنه سره وي چې ما مېرمه ما تر دعوت کړی ستا اولینی حمله پر ما پرې یو څو خبره تاسو ته خپل خبره ته نه رسولې اول څه خبر جواب درکم دا په ما خبرې نه خلاصې وي تی ولي کې جناب او تکي صاحب نه بس ما یې تل یو بوت شه واګونی ولا ما خبره خلاصې وي نه جناب تاسو صاحب دا قضاوت غیر عادلانه ما پرې دی چې خپل خبره تاسو ته حکم چې واوره قاری ما په تاسو ویلو هو تکي صاحب تاسو نصیحت اړتیا لري یو څو آیتونه درته وایم یو څو آیتونه باور نه کوم ته دروغجن آیتونه چې په دروغ وایي حدیثونه چې په خلا قبل شي په خاطر ته چې ما زه راسیس نه یم متعصب نه یم تا په ما باندې یو بد ما دته ویډیوګانې ریکارډ کړې زه ته شیر کوم ما ته ویډیوګانې دي نظر دا ویډیوګانې ګرځي کلیپونه چې سر مخ شای کتسبه ده یو قاری یو مسلمان یو نه زه تاسو ته ویډیوګانې خیمه خیر او تکي سره د حوصله وکړه او تکي ته بیا کم یو حوصله ته حفظ بکنین ما ویډیوها شما دارم که شما به مرض تبعیض و تعصب گرفتار هستین قضاوت به بیننده میمانیم نه هیچ وقت ما تعصب نه کړی زه تعصب نه کوم د تعصب زه ته ویډیوګانې لرم جناب او تکي ته ګوره ته ما مکمل کلیپ جوړ مکمل ګوره سیری اجازه راکړه راو دا ستاسو ملګری سری بیجی دا ستاسو مقاومت ملګری دا حضرت علي صاحب هغه ما څخه ډېر خوشاله وړي ما چې ټلیفون راکړی دي اته ما چې ویل چې دا غواړي چې مسابقه وکړي ما سره په خپل کې دوه خبرې هغه په خپل تللی خو ځلې دون کوي ما زه دې دون کې په صفات باندې تاسو دا دعوت کړی و چې تاسو به خلک راځي ټلیفون درکې چون دا جواب نه درلودي آیا د افغان په کلچر کې د افغان په کلچر کې خپل ملت ته فراری ویل دا ادب ده کاری غوړ ونیسه د لکه ته پر غلط لار روان دي د خلکو سوالونو ته جواب نه لري نو د میدان علاقې ما ول دی وړي بلای اوس نو تخبري وکړه مهرباني زه غواړم ګوره جناب وتکی صاحب محترم اول خو زه تاسو دا وړاندیز او دا پیشنهاد کوم چې تخپل حوصله حفظ کا او تلګ نارمل اوسه پرې دا چې زه تاسو کوم پښتنه کوم دا ته ځان سره یاداش کا نو خو بیا ته یا کسی که مهمان شما باشه و وقتی که با شما خداحافظی میکنه و از برنامه شما رفت آدم مهمان خود را به قدر و به عزت رخصت میکنه هوتکی صاحب بعد از اینکه مهمان رفت آدم پشت مهمان خودش گپ نمیزنه ما هوتکی صاحب یک دقیقه هوتکی صاحب من میفهم هوتکی صاحب ببینین اگر شما به بزرگ صافی صاحب یو دقیقه صافی ته یو دقیقه ورته هوتکی صاحب ترځه موضوع کې لږ زره کاغه واکم ګوري صافی صاحب یو دقیقه ګوري تاسو اوس دغه لپاره وکالت کوئ تاسو دغه وکیل یاست کوم زه غواړم منځګړتیا وکم هم دغه موضوع نه خو درې چې موضوع خبره سپینه کو موضوع یو دغه زما سوالونه خو هغه اړي صاحب لږ زره یو دقیقه فقط هغه وکوم ګوري هر میلمه چې د پروګرام ته راځي
هوتکی صاحب ورته خپل ویډیوګانې لیکي چې دغه پروګرام معمول دغه رقم دی حضرت علي هم پوه چې دغه پروګرام لکه اوس هم چې وویلې 3 ساعته دوام کوي او معمول دا دی چې په اول کې موږ د میلمانه پوښتنې کوو او پس د هغې چې دا د خلکو غږ دی دا پروګرام موږ دغه خلک راځي خلک غواړي میلمانه هغه وکړي پوښتنه مګر دغه میلمه دغه شي ته حاضر شوی مو چې دغه پروګرام کې به اخره پورې اوسي اولین تلیفون چې راغی خلکو انتقاد درلوده یو نفر انتقاد لري په میلمه باندې چې دا خلک زیاتره وخت د افغانستان انټرنیشنل سره یا د طلوع سره دغه سره خبرې کړي دي همغه ماهر خبرې دي چې په هغه باندې خبرې کوي وخت چې د خلکو خبره راغله هغه دغه پروګرام نه چې پوه مو چې دغه پروګرام کې خلک خبرې کوي تاسو د یو افغان په صفت او تاسو د یو پروفیسور په صفت باندې چې تاسو په یو پانتون کې استاد هم یاست تاسو اجازه ورکوي چې تاسو خپل میلمه ته وایي چې فرار کا ګریخ زه دلته لرم ما د دې ویډیو کړم تاسو ګورم نو په لحاظه که تاسو آداب دا ایجابوي نو بیا تاسو بیا ادب یا زه باید تاسو لږ د ادب درس درکم زه باید لږ تاسو نصیحت وکم ما تاسو حدیث ویلې ما تاسو د رسول ګوره او تاسو بیا وکړه ما تاسو د رسول الله صلی الله علیه متعصب دا ثابتوم دا مسلمانانو باندې ثابتوم دا در باندې ګوره زه په تا باندې تعصب وم زه ته ځان سره یاداشتونه لرم ویډیوګانې لرم زه په تا باندې ثابتوم چې ته متعصب او د فاشیست او په مرض گرفتار یې تاسو خو د سکاران یاست تاسو ویډیوګانې جوړوئ نه خو دا کیسه حوصله او ادبي ده چې تاسو پروګرام ته راځئ او موږ ته کنځلې کوئ تاسو ته ګوره زه تاسو ته ادب ښیم زه تاسو ته تاسو د ادبي کړئ تاسو دواړو د میلمه بې عزتي کړې ده ما اورېدلي دي چې دا قاضي ډېر بې ادبه دي ما اورېدلي دي چې ستاسو دا پروګرام چې دا د اسرائیل ما اورېدلي چې ستاسو دا پروګرام جاسوسي ده یو څوک هم سپورټ کوي نو دا اوس څوک مني پیام افغان په تلویزیون کې د عمر خطاب سره د خپل ویلې چې په دوه باندې دا اتهام ده چې تاسو جاسوسي کوئ زه دا ویډیو مې کټ کړی ده ځان سره مې شته د خپل 15 کاله ګوره او کاری دبل تلویزیون موږ ته ما 15 کاله مخکې تا په خپل اقرار کړی هوتکی صاحب ما ویلي دي او 15 کاله مخکې ویلي دي 15 کاله مخکې تا د عمر خطاب په برنامه کې هغه ما مکمل واورېده په هغه کې پتا باندې ځواني وکړ لرم یو خدا چې په هغه کې تا د تبعیض او د تعصب خبرې کړې او د حکمتیار نه دی یو وتل او قهرمان الته جوړ کړی ډېر قوي ملاتړ دته نه کړی هغه ویډیو مې د ځان سره کټ کړی دته مې ساتلې که ضرورت شي دته خلکو ته شیر کوم اجازه راکړه یو دغه په هغه ویډیو کې د بل خبره دا کړې چې ځینې خلک تاسو په جاسوسۍ باندې متهم کوي چې تاسو ته وایي د برنامې چې تاسو محتوی تاسو جاسوسان یاستئ تا خپل دا خبره کړې ده او دا خبره چې نن مونږ ګورو د ایتا تبعیض او تعصب او نفرتونه او واټنونه او د قومونو ټکول او د حکمتیار صفات کول نو دا خپل دې ته لاره هواروي چې وروره کېدای شي تاسو به جاسوسان یاستئ کېدای شي تاسو کوم خارجي کار کوئ محترم زه یو ورځ مې د حکمتیار پر لار باندې قدم نه دی ایښی یو ورځ زه ډول اجازه راکړئ چې اجازه راکړئ اورمنه سره ته دومره د سکاره چې 15 کاله یو دقیقه اجازه راکړئ قاری صاحب موږ څخه دا ټول ته دا شان ضروري دي قاری صاحب په باس کې برخه اخی کنه اخی باس کې د سرایم څلور ساعته ما وخت ته درکړی زه دا ویډیو تاسو شیر کوم دا خلک قاری صاحب دا ټیک ټاک نه ده نه وخت نه ځای کوي د کیسه تخته باندې صبر وکړئ ګوره دې خلک د ټلیفون غواړي تاسو باندې ډېر خلک چاټونه وکړي شغل خلک ته ونیسه یو غړي ځان نظر نه مشوره مې راځي بس یک د ګورغت کې د حکمتیار پالیسي سیاست په افغانستان کې مثبت دي او د ټول شان په ډېر ځای کال توګه سره د متحده اندي ونیږي او زه په دې فکر کې چې په راتلونکي انتخاباتو کې کله ځان تنجید کې د بډې راځي وکړي زه فکر کوم چې نو خو به راځي موږ چې به سره راځي د باندې غوړو اوس بل ویډیو خاري صبر وکړه زه غواړم تا نن پوي کوم دي تا دا دومره پروګرامونه چې وي تا ته هیڅ تصویر نه دي ورور راځي ته مشه سړی دا راغی د تا احترام یو کړی تا برنامه ته راغی او تاسو دواړه ورته یو نفر شوي سړی ورور راوخلې په دوستو په ټلیفونونو خلک پوکې ټلیفونونه شروع شو په زنګونو بیا په عزت کې ته خوشاله او کاری ترغلی دا علمي برنامه علمي پروګرام هم دي ته وایي چې تاسو ته کنځلې وکړي
او کاری قاری صاحب زه ډېر افسوس کوم ولا والله صافي صاحب زه تاسو د برنامې ته په افسوس باندې راغلی تاسو د برنامې ته تاسو د علمیت نه صافي صاحب تاسو د پانتون استاد یاست تاسو د علمیت نه دا سړی د خپل څنګ ته کینې ستانه سوء استفاده کوي ګوره د تاسو برنامې ته په افسوس راغلی دا دغه ته توهین کوي ګوره تاسو دواړه افغانان یاست تاسو دواړه افغانان یاست او تاسو دواړه پښتانه یاست ګوره تاسو دواړه افغانان او پښتانه یاستئ تاسو په پروګرام کې خپل میلمه ته تاسو تښتېدلی او فراري وایي دا تاسو ادب یې مني دا په کوم سن کې دا تاسو ویلي ګورې دغه خپله ډېره یو لوی ته ټول افغانان تشکنځل کوي ته ټول افغانان توهینوي افغانان زما زړونه دي د مسلمان د افغان دپاره موږ سر ورکوو مختور یې دروغجن یې په والله کې د شاوه په قرآن کې په دغه په دغه حدیث نه لري دروغجن سره ګوره ته ګوره ما نن تر علاوه کړل ګوره زه د تا په کور کې ناست یم زه د تا په کور کې ناست یم ته لګیا یې ما ته دغه په دغه الفاظو تا شروع کړل وروره تا شروع کړل زه غواړم ادب در زده کړم نو ته خو خپل مېلمه مه بیده کوه قاري صاحب ګوره یو دقیقه غوږ ونیسئ ګورې تاسو دغه پروګرام ته تلویزیون ته راغللی او دا مونږ اول کې وویلې چې دا یوټیوب نه دی دا هغه دی دلته یو علمي بحث به وي دی په دا یوټیوبي پروګرام اخته مختاري شه دلته یو نیوکه لرم صافي صاحب تا ته مې سوال مخاطب ده صافي صاحب دا علمي بحث ده چې تاسو زموږ میلمه یاستئ او تاسو زموږ کور ته راغلي یاستئ نو چې تاسو کور ته څوک راسي تاسو بېزته کوئ تاسو بېزته کوئ نو یو څوک چې د چا کور ته راشي هغه ته په کنځلو شروع کوي هغه ته کلمه حاجي صاحب ګوره حاجي صاحب په ډېر ادب ستاسو په تلویزیون کې ناستو تاسو دواړو ډېر زیات سپکاوی توهین وکړ هغه ما خوشاله دي تا ته درد رسېدلی دي هغه ما ته حضرت علي ما سره پرون خبرې وکړې همیشه ما سره خبرې کوي هغه ته تا واسطه کړی اوس ما سره مرکه وکړه هغه ما ته وویل دی تاسو سره غواړي مرکه وکړي هغه یې واسطه کړی وو ما تاسو سره په دې خاطر راغلم چې تاسو ته لږ نصیحت وکړم تاسو خپله خواهش وکړئ ما په خپله خواهش وکړئ حضرت علي ما ته وویل غوږ ونیسه کاري غوږ ونیسه تا خو اول نن ډېره بې ادبي وکړله ډېر کوچنی سړی وې پوه شولې ډېر دروغجن وې او تا په ما باندې بې ځایه اتهامونه وارد کړله ما اورېدلي وه چې ته ډېر په هر پروګرامونو کې خلکو ښکنځل کوې بس ته اوس لګیا ښکنځل کوې دا اوس ته لګیا ښکنځل کوې خبرې دې ما ته وکړلې اجازه راکړه خو دا اوس ته لګیا ښکنځل کوې حضرت علي صاحب غوږ ونیسه حضرت علي صاحب ما سره څو واره دلته لږ نصیحت وکړه دا اوس لګیا ښکنځل کوې تاسو ډېرې بدې خبرې وکړلې خبرې وکړلې تا ته باید زه نصیحت وکړم واوره زه ستاسو ګوره تاسو میلمه راغواړئ او بېرته هغه ته فراري او تښتېدلی وایي تاسې هغه د اوسنۍ ته راسي هغه زه راولم بیا راولم هغه داسې خبرې نه کوي ته داسې دروغ وایې ما قضاوت وکړ واوره هغه نه دي ویلي زه د یو مسلمان په صفت دا قضاوت کوم چې تاسو د ادب د کوزې نه تاسو برنامې نه ګورم ته خو تاسو برنامې نه ګورم څه خبر شولې دا خو مخکې ویل ما ته چې په تعلیل لینک راولېږه اولینه برنامه ستاسې ما هلته کتلې او دوه برنامې دې تا ما ته وکتلې علي بازمېږه کې خو دا ګوره دغه دروغجن وایي ډېر کوچنی دي ما سره باور په خدای وکړه چې ستاسو په برنامه باندې وخت تېرول د وخت زیاده چې کله تا نن سهار ټلیفون راوکړه ما ستا 3 برنامې وکتلې د سهار نه تر اوسه پورې ستا په دې برنامو کې زه دلته ځان سره کلیپونه لرم ته ما ته لږ 2 دقیقې اجازه راکړه زه دا پلی کوم د خلک قضاوت کوي چې څومره پاچست انسان زه په دغه مردار شانو باندې وخت نه تېروم اوس ولې دا کلیپونه جوړوه بیا ښکاره کوه دا ګرد څه به درته وایم دا د کیسې مه کوه او کاري ځان اصلاح کړه چې خلک باور در باندې وکړي ته کلیپونه جوړوې تاسو یو خبره کوم ګوره تا په یو برنامه کې حمید خراساني د تا میلمه و ته خپل نظر وایي ډاکټر صاحب عاطف نوبت شماست دی بابلالي وایي بابلالي نه وایم زه تا لږ پوهېومه بشپړه بابلالي وایي تاسو وغږېدلئ بعدې خبرې مو کړلې ما وخت مو ضایع کوي معلول نه دی تاسو لطفا نو خپل مایک هم وخت ورکړو صافي صاحب ته هم لږ څه ووایه صافي صاحب ته څه ووایه قاري صاحب لطفا مهرباني وکړئ عاطف صاحب مهرباني وکړئ خپل مایک ګل کړئ دا زموږ وخت ضایع مه کړي دونه ولې وخت ضایع تا دې ما وخت ضایع کړه زه اوس په خپل دفتر کې ناست یم لطفا خپل مایک تلویزیون دا یوټیوب نو خو چې ته اوس وایې چې تا دې ما وخت ضایع کړ نو بیا دې ولې موږ ته یم دغه دې خدای نوبت ورکړه نوبت ورکړه دا دوی مېلمه دي چې لازم بلته اجازه ورکړئ دا مننه ده چې اوس ما سامان مهرباني وکړئ صاحب او تاکي صاحب ډېر په حضرت زه بس تاسو برنامه پرېږدم تاسو نه یو نړۍ مننه معذرت غواړم چې فکلام مل خوشحاله سوکاله اوسئ ولې پرېږدئ علت یې ووایاست ولې پرېږدئ نه زه بل کار لرم زه یو محدود کار لرم او تقریبا زه واقعا کار لرم فکلام ډېره مننه زه ډېر متاثر یم معذرت غواړم تاسو ډېر یو علمي همیشه د پروګرام ته چې راغلي یاستئ علمي بحثونه هم کړي دي
ښه بحثونه هم کړي دي، لیدونکي ډېر خوشحاله شوي دي او مونږ داسې انتظار هم د قاضي صاحب نه درلوده چې دا رقم خبرو سره پروګرام شروع کړي. زه تاسو نه چې تاسو زموږ میلمه وئ، یو میلمه چې د بل میلمه او د پروګرام بې عزتي کوي، زه تاسو نه بخښنه غواړم. مونږ مختار صاحب سره اوسه خبرې نه کړې، هغه نه بې عزتي شوې نه تاسو ویلي. قاضي صاحب خبرې چې په یو کور کې یو تلویزیون کې وشي دا خپله د لیدونکو د اورېدونکو دا هغه د سپکاوی دی، سپکاوی دی. تاسو خپل میلمه راغواړئ او خپل میلمه د تر غواړي بې عزته کوئ، توهین سره کوم صافي صاحب محترم چې میلمه راغواړي کور ته فکر کوي چې هغه نفر چې راځي زما د کور عزت کوي، تربیه سره خبرې کوي. نو تاسو خپل میلمه سپک کړئ، نو تاسو سره کوم تربیه ده؟ تاسو تربیه هم چې خپل میلمه ته فرض وایي. نه به واخد خلق نظر وغواړو. بل سلام علیکم استاد. اوس ودرېږه صبر وکړه، خلک پرې دا ورته موږ تاسو خبرې نه دي خلاصوي. نه صبر ګوره یو دقیقه او تکي صاحب صبر وکړه، د مختصر خپل مجلس ته یو ساعت د مجلس مخ ته ویستو، بیا غن وروسته خلک راغواړه، بیا غن وروسته خلک راغواړه. دا نو څنګه کار څه په مخه شه کار څه د خلکو نظرونه واوره صحیح شو تلویزیون ته ورغلو. ګوره هدا کله یو څه پر لږ یو څه نصیحت او کوم تاسو حمید خراساني دعوت کړو، حمید خراساني را دعوت کړو. اجازه راکړه ګوره یو دوه دقیقې وخت راکړه. ما مهمان دي کنه داخل صاحب مهمان وسه چې حمید خراساني دعوت کړو او هغه ته د مجاهد لقب ورکړ، خو کیسه تاسو ډېر ودرېږه د غلطه خبره نه کوم، تاسو اورېدای نه شئ، تاسو حق اورېدلای نه شئ، تاسو حق نشئ اورېدلای، تاسو د حق اورېدو توان نه لرئ، تاسو د حق اورېدو توان نه لرئ. لطفا د برنامې نه خارج شئ. ګوره صافي صاحب دا ستاسو ادب ده چې یو څوک راغواړي بیا د حق اورېدو توان نه لري، بیا وایي چې برنامې نه خارج شئ. ډېر توان لرو، موږ علمي بحث کولی شو. علمي بحث هم دې ته وایي. ګوره خو علمي بحث ته راسئ، علمي بحث کوو. راځئ زه د هوتکي صاحب نه پوښتنه لرم، تاسو حمید خراساني ته د مجاهد لقب ورکړه، ته مجاهد تعریف کړه، مجاهد څه ته وایي؟ ته مجاهد څه ته وایي چې هغه ته د مجاهد لقب ورکړه؟ هغه په کوم وخت جهاد کړی حمید خراساني؟ قسم علمي بحث کې سمې خبرې کوي. خبرې کوم جبار خیر هم ستا اړخونوي، زه ورته وایم چې دا برنامه زما دا سړی د برنامې بس دا سړی زما د برنامې لیاقت نه لري، ممکن دا زما اخري برنامه په دې تلویزیون کې ما جبار خیر ته مخکې ویلي ما کدا د اورېدو توان نه لري. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة. تاسو په زړونو باندې د نفاق او د تعصب ستاسو باندې ګوره هوتکي صاحب صافي صاحب ته یو دقیقه ستاسو په زړونو باندې د تعصب ټاپه لګېدلې ده. ته دې هوتکي صاحب ته یو غلط او طریق خراساني ته غلط او طریق ته د مجاهد لقب ورکړې، ته د مجاهد په معنا نه پوهېږې. مجاهد یم خبره زه مجاهد یم. نه تا ته ویل زه تا ویل چې زمونږ نن یو مجاهد دا او دا دا او دا دا هغه دی هغه کړی دا تاسو ملګری وو. خپل خبرو کې دا ویل چې ستا یو لوی ارمان وو چې حمید خراساني تاسو سره په برنامه کې پروغه واخلي. هغه حمید خراساني چې د فدرام سره تجزیه طلبي کاوه، هغه ما اول کې تاسو نه پروګرام صافي صاحب یو دقیقه صبر وکړه. صافي صاحب یو دقیقه، صافي صاحب محترم خپل خبرې وکړي. جبار خیر صاحب مشغول ته ونیسي شو ځان یخ کې بیا په نوزو ته د دمر ګوره دا ته ادب دا وای، دا ادب دا ګوره دا اوس دا ادب دا وای و جبار خیل دا ادب د جبار خیل دا ام دغه شو ګوره راځي باسو کو ګوره صافي صاحب تاسو په احترام صافي صاحب تاسو چې پروګرام کې راغلی ما داسې رقم معرفي کړل چې موږ دوه میلمانه دي چې اکاډمیک باس کوو وطن په باندې دا زما مرمانو چې تاسو زما پروګرام ته راشي. هر میلمه ته موږ همدغه غواړو، دلته خو موږ څوک نه غواړو چې د هغې سپکاوی وشي یا هغه موږ ته کنځلې وکړي. موږ همدا خبره کوم وایم صافي صاحب راځئ بحث وکړو. ګورئ همغه لپاره ما که په یاد اوسي اول د پروګرام کې مال دوه میلمانه دي چې وطن په باندې ګران، ما داسې فکر کوم چې تاسو به وطن په باره کې خبرې کوئ. راځئ چې وکړو کنه راځئ، خو زه غواړم چې وکړو، تاسو اوس یاستئ چې ګورئ تاسو دغه خبره دغه کلمه د فاشیست دا خو د همغه شمالي تلوار د همغه غلو رازونه تلواله نه تلواله ګوره د تاسو یو خبره کوم صافي صاحب ګوره تاسو استاد یاست، ګوره تاسو استاد یاست، تاسو د خپل سره تلواله نه موږ ټول افغانان یو، ولې شمال شرق غرب ولې تقسیموي؟ موږ ټول افغانان یو، موږ ټول افغانان یو، موږ ټول افغانان یو. هغه خپل ته ځان ته نوردن الاینس نوم یې کوي کنه. شمسور صاحب ګوره شمسور صاحب تاسو ولې تقسیموي؟ زه نه غواړم د شمسور صاحب زه نه غواړم د سره باس وکم پلیز
هیڅ پوښتنه مکوه دی چې پرېږدي هر څه چې وایي یا زه د برنامې وزم ته مو زباله اوس به دی چې خپل ښکنځل شروع کړي او تا خو ښکنځل وکړل نو ته غوږ ته درته یو څو خبرې کومه السلام علیکم ولکن څه وکړي